محترم ہو مولانا طارق جمیل صاحب هغه پټلۍ پرېښېدې ده هغې نه ښکته راغلی دی اوس ډېر خیرونه تي الله تر اوسه پورې خواره کړي دي خو پته نه لګېد مغرب این جی اوز ملګری شو دې وخت کې چې څه مصیبت څه تندر ورباندې راپرېښود دې وخت کې هغه د یو ډم سره رحمت الله علیه وي لیکن د یو عالم چې د اسلام دپاره د هغې ډېر لوی خدمات وي هغه سره رحمه الله هم نشي ویل هغه پسې استعضا کوي دا ظالم دې وخت کې هغه چې اوس د کوم دین دعوت هغه ورکوي ټوله میډیا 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 تبلیغ یې پرېښودو د هغه میدان چې هغه انټرنیټ وګرځېدو اول خو د تبلیغي جماعت د مشن نه دغه خلاف دویم په هر قدم پته نه لګي څه مصیبت ورباندې راپرېوتو څه وشو کله د یوسف علیه الصلات وسلام ګستاخي په دې الفاظو سره دغه مبلغ لګیا دی و یوسف علیه الصلات وسلام یې په خر سور کو هغې له مخ تور کړو اعوذ بالله ډېر صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین په حوالې سره غلط الفاظ ګستاخي بیا دبی دیکھلے شیعو تا ورزی وزدد مغربی انجوز اگر امت تا بزین کدا ورا چاہی دیو خی چی عقائد پا اسلام کی حصی سیت نہ لری اصل چی اخلاق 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 دار اخلاق و اخلاق و چلی چل گئی دار مغرب تصور دیر مغربی انجوز تصور دیر اسلام تصور نہ دے اسلام بنیادی تا ورما ہوتا تا قائد رکھ دیو سلی عقیدہ کٹک نہ دیتا اخلاق اس بایدہ نہ ورکی دیتا عمال اس بایدہ نہ ورکی عقیدہ دا بنیاد دے لیکن دی وخت کې هغه څه کوي که یو قادیانی دی خیر دی هغه په تندي باندې خور انجینیر میرزا علي چې په دې وخت کې لویه فتنه ده قادیانی ته شیعه طرف ته دعوت ورکوي مولانا طارق جمیل صاحب پاسیږي هغه په تندي باندې خولۍ غاړه ورته ورکوي لیکن مولانا محمد